سلام ستړي مسي د کندهار ژوندون رادیو ټلویزیون ډیر قدرمن لیدونکو په دې هیله یم چې ټول به روغ جوړ او خوش خوشحاله وایست. قدرمن دوستانو، ځوان او ټولنه خبرونه ده را سره خبرونه کې ښاغلی حبیب شاه اصرار مېلمه دی چې ځوان شعر دی او واقعیت هم شعرونه یې زیات مینوال لري. ښاغلی اصرار صاحب، خبرونه ته په خیر راسي. بسم الله الرحمن الرحیم. ښاغلی جواب صاحب، تاسو د کندهار ژوندون تلویزیون و ټولو کارکونکو او اولیدونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم. په دې هیله چې شبه یاست. ډېر مننه. سلامات مو علیکم. سلام وایم ښاغلی اصرار صاحب. لومړی غواړم ستاسو سره ستاسو پر ژوند زده کړو وغږیږم. کومو هغه زده کړې، ابتدایي زده کړې اړوند معلومات راکړي. لومړی مو زده کړې چیرې راپیل کړې، اصلا د کوم ځای است؟ مننه جواب صاحب. ژوندی اوسه. د نوم یادونه خو مې وسول، حبیب شاه اصرار یم، د کندهار ولایت یم. خپلې ابتدایي زده کړې مې په ظاهرشاهي عالي لیسې کړې دي. د ظاهرشاهي عالي لیسې څخه په 1991 کال کې فارغ یم او اوس د کندهار پوهنتون د حقوق او سیاسي علوم پوهنځي د دریم کال محصل یم. ښه ښه، لا به هم دوام ورکوي؟ بلې بلې. اوس خو نو متاسفانه د کرونا د ناروغۍ په وجه باندې پوهنتون رخصت شوي دي. ښه ښه. خو انشاءالله یو آنلاین سیسټم به ورته جوړېږي، بیا به خپل درسو ته ادامه ورکوو. اوس پیلا دریم کار محصل. شش. ما په پیل کې د شاعر یادونه وکړه چې مال تکړه شاعر یاست او زده کړې په بل رشته کې کوي، ډېر توپیر نه سره لري؟ ځینې وخت اوس زه چې شاعري کوم، زه د شوق او ذوق په لحاظ کوم، خو ما چې د وخت د څه شي غوښتنه کوله، ما د مکتب راهیسې ما دا غوښتنه درلوده تر څو زه په حقوق او سیاسي علومو کې زده کړې وکړم. زما ټوله مطالعه تقریبا د حقوق او سیاسي علومو اړوند کتابونو باندې راڅرخېدل. زما جغرافي او تاریخ سره ډېره مینه وه، نو په خاطر باندې زما کوم استعداد لیاقت چې ما غوښتل ښکاره یې کړم، ما غوښتل په حقوق او سیاسي علومو کې ښکاره کړم. خو چون دا یو شوق یا ذوق دی د شعرونو سره مینه وه، د شعرونه ویل، نو په دې خاطر باندې یو قسم تاثیرات چې انسان هر کوم مطالعه کوي په هر کوم ماحول کې څرګندېږي ژوند کوي، نو بیا د هغه ماحول څخه متاثره کېږي. چې ممکن زما یو علت دا د شاعري د پیل دا هم چې ما زیات وخته کوچنیوالي راهیسې د شعرو کتابونه مطالعه کوله، بیا مې د شاعرانو خلکو سره ناسته پاسته، او په دې خاطر ممکن زه د دې چاپېریال داسې متاثره سوی یم چې زه هم شاعر سولم. که څه هم زه داسې شاعر نه یم، خو دا ستاسې یو مینهوالو مینه ده چې موږ ته یې راکوي. ډېره مننه. بس بریالی اوسې. اصرار خان اوس څو کلن دی؟ زه تقریبا د 22 کال او 2 میاشتې یم. تقریبا 2 میاشتې تر مخه ما خپلې 22 کلیزه ولمانځل. تقریبا اوس د 22 کال جریان دی او زه تقریبا د 22 کال مکمل یم. او 2 میاشتې باندې بالغ. د زده کړو تر څنګ په بل کوم ورځنی مسؤلیت لري یا مصروف یا پیلن؟ د زده کړو تر څنګ خو اوس زه یوازې پوهنتون او نور انګلیش سنټرونه نور سره تعقیبوم، او کومه رسمي دنده یې وظیفه نه لرم. شش. او دغه شاعري چې کوي یا شعرونه لیکي څومره وخت کیږي؟ تقریبا زه د مکتب په لسم صنف کې وم چې ما میده میده شعر شروع کړي، چون په ابتدایي وختونو کې خو نو انسان 4 کال ته هر فن ته لاس ورواچي، بیا په هغه کې دونه استعداد او چې ته نشي رسېدلی. ژر تقریبا 4 کاله به زما د شاعري کېږي. زه د مکتب په لسم صنف کې وم چې ما شروع کړي دي. اوس نو 4 الی 5 کاله کېږي چې زه شاعري کوم. او پکښې ګټه د شیرونو تعداد مدر ته معلوم دی چې څو شیرونه؟ او ما مخکې ته ویل چې زه داسې په مسلکي لحاظ شاعري نه کوم، دا زما یو شوق او ذوق دی، او ما تر اوسه پورې خپل مکمل شیرونه راټول کړي نه دي. تر اوسه مې شمېرلي نه دي چې څومره شیرونه به ما لیکلي، نظمونه به مې څومره لیکلي. یعنې کتاب یې هم نه دی لیکلی او اراده لري؟ بلې. د دوستانو غوښتنه ده چې په اوس وخت کې ما تشویقوي تر څو زه کتاب ولیکم، چاپ یې کړم. خو چون زما بیا په شخصي لحاظ دا نظر نه دی، زه وایم چې اوس لا هم ډېر وخت دی زما دپاره، که د خدای خوښه وه زه به په شاعري کې کار وکړم تر څو یو د پوخوالي حتی سړی ورسېږي، بیا چې ټولنې ته یو شی وړاندې کړي، نو د هغو د منفي غبرګون سره به سړی نه مخ کېږي. نو په دې لحاظ باندې اوس زه داسې ډېر ژر اراده نه لرم چې کتاب چاپ کړم، خو انشاءالله په آینده کې خدای ته امید شته چې انشاءالله داسې د یو ټولګې ترتیب وکړو، بیا به کتاب ټول. ما خو چې ستا شعرونه اورېدلي یا مې هم لیدلي، ډېر واقعیت هم ډېر خواږه شعرونه وي، او کیف بیل کیف لري، او ځینو شاعرانو له خولې ما هم اورېدلي چې ډېر پاخه شعرونه دي. که
خیر اغه اول شیر دی یا ترځی چې تا مثلا کوم شیر او چاول تا ولیکي مننه جواب صاحب ما خپل د ابتدایي وختونو ډیر شیرونه بیخ د لاس ور کړی دی او تر اوسه مې اغه شیرون یا تنه راځي چې ما به لومړی کم شیر وکړم او ما مخکې تا ویل چې ما د ډیر لږ شیر کوله ما به زیاتره وخت نورو شاعرانو کتابونه لوستل نور شعرونه مو لوستل په مجلو او په اخبارو کې مې شعرونه لوستل دا په استناد ما په ذوق لري هڅه داسې یو قسم کیف خواندې ما طرف چې ما نور شعرونه مطالعه کړم نو ممکن د وګړو ځین تاثیرات چې بیا ما شعر لیکلی مې د خوست ستاسو خبرې په جواب کې باید وایم چې ما سره خپل مرنی شعر نست چې ما به کم شعر لیکلی نو یو بل شعر به دراتو یا ستاسو خوش شعر چې مثلا ستاسو ډیر خوش سوی خپل شعر دی لیدونکي به هم دې ته منتظر چې اسرار خان څه ډول شاعر دی مننه جواب صاحب جوړ وسه ځینې د شاعرانو لارویان یا په اصطلاح پیروان دا خبرې کوي چې د شعرونو د شاعر د فار داسې لکه دا غاو لادونه هغه توپیر نس کولای چې کم شعر پر ما لږ بیان کوم ډیر موږ ته خو ټول شعرونه ما خپل شعرونه ماته شخن نه کوي خدا چې موږ به د دې د فار شاعر کو ټولن ته وړاندې کو دوغه د خوش ورستاس د خوش ورور ورزېږي ترڅو یو شمه مثبت بدلون تغیر راغلی یا د خلکو ذوقي شاعرانه تند خړو بکړی دغه د پاره شاعری کوم زه به شعر توه ما خو دا تفکیک یې نه سم کوی چې ما د پاره ما کوم شعر علی قضاوت په دونکو ته پریر مهرباني اورې نو ما په دې ورستی کې یو شعر لیکل دي هغه وایي چې د یو خان حسن خانی ده یو ګډا زړه یې دیوال دی د یو خام حسن خانی ده یو بوډا زړه یې لیوال دی د مسجد تر څنګ یې کور دی همسایه د زل جلال دی ورځ د غلا په سجدو ستړی شپه بربند حسن ته تیره ورځ د غلا په سجدو ستړی شپه بربند حسن ته تیره شیخ چیرې جز دکړی د غتور سپین کمال وخوا زما هواس د ذوق مختل سو ما د حسن شون دشکل کړي زما هواس د ذوق مختل سو ما د حسن شون دشکل کړي مخه مخ در کتای نسم زړه می ډک پس پن وبال دی زرا وزور د دنیا دود دی خو غټل بوي د منی زرا وزور د دنیا دود دی خو غټل بوي د منی خان ما تکړه قبوله ما کتلې د عشق پال دی تفلانت په هڅ ژوند سه دا د کوم انصاف تله ده تفلانت په هڅ ژوند سه دا د کوم انصاف تله ده نه مزه پکشي جاری دي نه بوتل پکشي حلال دي د شایست جبر جوکه څو لفظونه می پکار دي د شایست جبر جوکه څو لفظونه می پکار دي د اصرار غزل چالو ک د لېژلې خپل خیال دي یو خام حسن خانی ده یو بوداز غیر دیوال دی د مسجد تر چنگ یا کور دی همسایه ده زل جلال دی واقعیت هم دیر منان واقعیت هم در لون کو هیله ده چه ده اصرار صاحب لده اغا شیر چه خمو خوان ده خیسی واقعیت هم دیر شایسته شیر و خوندوار شیر و شغلی اصرار صاحب ستاز ده خوش شعر چوک دی چه مثلا ده اغا شیرون تاکیبه وی یا ده اغا شیرون مطالقه وی په منطقي لحاظ انسانان خو په بیلابیل چارو کې وړتیا او استعدادات دي هر انسان په اصطلاح د پیدایښت سره سم یو نابغه دی چون د محیط له تاثیراتو څخه د اغیزمن کیږي نو بیا پر بیلابیل مسایلو یا بیلابیل فنون تلاس اچوي نو زما د پر زخ وایم چې هر شاعر چې دی خپل د زړه په وینو باندې یو شعر لیکي په اصطلاح باندې او ډیر فکر کوي ډیر خواري کوي ډیر مطالعات کوي ډیر کوشش کوي چې ښه شعر جامعې ته وړاندې کړي جون په خپل ذات کې شاعران ټول ښه شاعران دي هر یو د خپل فکر د محصول څخه یو جلا میسج لري یو جلا پیغام د ټولین د پارلر څو ټولن پر مثبت لور باندې ټیل وي نو زه وایم چې زما د پار ټول شاعران معقوله شاعران ټول شاعران ښه شاعران دي
دی خودل ته ځینې وخت د تفکیک په لحاظ باندې چې د ش او کمزور شاعر ته باندې البته بد شاعر بنور ته ش او کمزور شاعر ترمن دا تفکیک په داسې حالت کې کېدای شي چې د شو شاعرانو شعرونه د پوخواله حد ته رسیدلی په اصطلاح یعنی په شعر کې تر دې حد پورې کار کړی تر څو هغه خپل پختګۍ ته رسیدلی شعر نو زیاتره وخت موږ ته ځکه د پوهانو یا عالمانو خبرې شخن نه کوي چې هغوی تر موږ به تجربه دي هغوی یو صدقدار اشخاص چې هغوی په جمعیه کې ژوند کړی دي رقم رقم حالات یې تجربه کړي دي نو بیا د هغو څخه موږ متاثره کیږو د هغو د ویناو څخه چون د هغو خبرو ته موږ پخې خبرې وایي نو په هر فن کې چې ډېر کار وکړل شي هغه اوج ته رسیږي د پوخوالي حد ته رسیږي نو زیاتره وخت زما ټول شاعران خوښیږي خصوصا هغه شاعران چې ډېر ښه شعر لیکي پختګۍ ته پکې رسیدلي اوسني وختونو کې زه په خپل په شخصي لحاظ درته وایم چې ما زیاتره وخت د جهاني د شعرو سره شل کیږي د عطایي ملا شعرونه مې خوښیږي دغه درویش دوراني نور په اوسني ځوان شاعرانو کې ډېر داسې شش شاعران موجود دي چې په اوس وخت کې به فکر نه کېدلی چې داسې شعر لیکي مګر ډېر عالي شعر لیکي ډېر عالي قلم چلی خدای دې پر قلمونو برکت واچي شدي چې د ټولنې د پاره باندې د پاره د پرمختګ د پاره داسې وسیله او د مخکنی شاعرانو او صوفیانه د رحمان بابا د شعرونو نه تکیه وکړي د رحمان بابا او پیر محمد کاکړ او د ټول شاعرانو حمزه بابا حمید بابا د دې شعرونو ما تکیه کړی دي او هم په اصطلاح هغه مشت داسې وسیله سي لکه مشت دوغو اولادونه دوغو شعرونه مشت ډیر داسې پاخه یې سي هغه په دې مسله کې ډیر کار کړی دی په اصطلاح ډیر زحمت او ډیر خواري کړل دا ډیر ښه شعرونه دي حتی د شعرونو جلا جلا بیتونه دي او بیل بیل پیغامونه میسجونه یو درک مشترکی چې دا د دې ټولنې یا د پرمختګ لپاره څونه اغیزمن کېدلی شي ډیر مننه بیرته تاسو راغورځو قدرمن دنکو لنډه د ماخلو له د می ورسته بیرته ځوان او خلنه خبرونه ادامه لري ژوندون په کندهار کې بیا هم په خیر راسي ځوان او ټولنه خبروند نن په خبرونه کې را سره ځوان شاعر شغلی حبیب شاه اصرار سره مل مدي شغلی اصرار صاحب خپل شعرونه په کوم برخه کې زیات لیکي مثلا عشقي حماسي مننه جوړ وسه زه زیاتره وخت د فلسفه څخه متاثر یم مطالعاتم پکې کوم زیاتره وخت نو چون زه وګورم خپل شعر ته یو فلسفي رنګ ورکوم چون ما مخکې وویل چې دا د مینوالو ډیره مینه ده چې ما جته تشویق کوي چې دا ډیر ښه شعر لیکي حتی ما شعر ډیر اړین نه دی خو زه کوشش کوم چې فلسفه د انسان د حقیقي ژوند یو منطق دی د ژوند حقیقت د انسان توجه کوي زه اشکی برخه کوم شعرونه لیکم حماسي شعرونه مې هم لیکلې دي خو زه ډیر کوشش کوم چې په فلسفي بخش کار وکم یو ښه شعر ټولنه ته لیکم تر څو چون ما خپل د فلسفي شعرو بیتونو سر ډیر لګیر اساس باندې زه کوشش کوم تر څو د ژوند یو حقیقي رنګ ښکاره شي په دې نړۍ کې یو حقیقي رنګ ورکول شي او د فلسفه چون خلکو ته ولي د شاعر کلام داس کلام د ځینې وخت یو موضوع په کتابونو نه روښانه کیږي اما د شاعر په یو بیت کې ډیر واضح ډیر روښانه شوی او چون یو عام فهمه جبه د شاعری هیڅوک د دې څخه انکار نه شي کولای چې ما د شعر نه خوښیږي په یو نه یو ډول باندې ځینې خلک د شعر او شاعری څخه متاثر دي او داسې یو بیت او یو غزل اتمن د بجوند کې د یو سره مخکیر چې د به خوښیږي ټول چون شعر دې د سه اهنګ نه جبه د خلک سره متاثر کیږي عموما خلق دی
ډیر بند بند یا ګونچه جیب څخه ډیر وفسه روان جیب ته ترجیح ورکي. نو دا اهم موسیقیت خپل په اصطلاح داسې روانش ترکی الفاظ د تلفظ او داسې ودون دي چې واهنګ نه جبد خلکو ته وړاندې کی بیا د خلکو پر ماغو باندې شل کیږي. زه کوشش کوم چې دین داسې موضوعات چې ډیر تحقیق او دغه ضرورت لري ممکن خدای یو دونه استعداد په موږ کې ښیږي چې موږ په یو شعر یا په یو بیت کې دا موضوع واضح کړو. دا به ډیر ښه خبره ډیر مننه ښاغلی اسرار صاحب. هغه اشخاص چې نوی دې ډګر ته راځي غواړي ښه شاعر واوسي لومړی باید څه وکړي؟ من جوړ وسه ما مخکې ته ویل چې شخصا چې ما شروع کول زما یو ویل تا و چې زه د نور شاعران څخه ممکن متاثر شوی یم. یو عالم یو خبره کړې چې هر کتاب چې لیکل شوی دی لښت لږه باید یو ځل ولوستل شي چې هر کوم کتاب یې استاذ د فارم مفید یا نه وسی باید تاسو یو ځل ولولي. نو ټول شاعران چې خارج شل دي د شعرونو لیکل دي هغه د دې لپاره نه دي لیکل چې دا زما سره په کور کې پراتی زما سره په بکس کې پراتی یا په کمپیوټر کې پراتی. دا باید د ټولنې تولار سره نور انسانان استفاده جنوي کی ممکن ته خپل د زړه आवाज په یو شال الفاظ او هغه نه جبر راونه بس ممکن هغه الفاظ یو شاعر د خپل په خپل جبر د کوم استاد زړه په خپل جبر راستل. نو دا چون د استعداد به شاعر تخدای ورکی. نو د یو څو چې د ډګر تر راځي د شعر شاعری ډګر تر راځي زه فکر نه کوم چې شعر شاعری دی به د زور کار وو سیر چې څو کې د خپل خوښه شروع کی. نو ممکن دا څو سیر چې د مطالعه تو کې شعرونه مطالعه کی د نثر او نظم کتابونه مطالعه کی ممکن په دې لحاظ باندې د یو قسم متاثر شوی او بیا شاعری ترس نو د شعر به هم سم شوی او په اصطلاح شروع کی به په دغه پته ردو سره په دوم مطالعه په ادامه سره به شعر د په خپل پړاو ته ورسې. ډیر مننه ژوندۍ اوسه شغلی اصرار صاحب. د حالات شرایط هم پر شعر باندې اغیز کولای شي چې د سره کم حالات یا اوس یو شعر ولیکي؟ بله بله اوسه ک چیر موږ تاسو د پخوانیو اشخاص شعرونو مطالعه کو ځینې شعرونه چې د حالات سره سر وخوري هغه شعرونه بس د وغو حالات سره پاتې کیږي. کچیر موږ د پخوانیو وختونو په اصطلاح حماسي مطالعه کو یا موږ مطالعه کوو موږ ته د هغه وخت هغه د جنگ یا په اصطلاح د وطن پالنې او دایو تصویر راکې چې دا څنګه خلک خو هغه موضوع د هغه وخت سره پاتې د هغه شعر کې زیاتره وخت ځینې داسې شعرونه لیکل کیږي چې د راتلونکي حالات وړاندوی کوي یا د تیر تاریخ بیانونه کوي. دغه شعرونه د وخت ارزمان سره د تطبیق وړ په اصطلاح. نو د ښه شاعر لپاره دا دغه چې د نوم یې پاتېږي د شعر باید د د مرګ سره ورس د د مرګ سره پاتې ونه رسېږي. د د شعر باید جاری اوسي. نو خو دلته شاعر باید په خپل شعرونو کې یو پیغام ولري په چیرې حالات د پیغام مثلا شاعر څخه دا تقاضا خلکو ترلو د چیو پیغام ورکړي ټولنې ته کوس حالات د افغانستان د پارس کو نه بلې ودا سره احمد شاعر مجموعه کې کوم د افغانستان د حالات فرزو د ش شاعر د پاره دا خبره ده چې د حالات تاسو پارس کې ترڅو چې افغانستان وي د شعر د افغانستان په ګټه وکړي. کچیر وس زوس د دین ز پرځنه مثال کوم زده دین نظام په توصيف باندې شعر وایم ممکن سبا د نظام نوی نو زما شعر عمر سره ختم دی یو بل شعر دا چې د بل نظام په اړه کې شعر وای دا د نظام مجتس ولیدله مجتس د جیش ایران چې د نظامونو غوندنه او سیاسي د خپل توصيف او د حمايه اړوند اشعار ویل سي چې احمد هغه د وغه د ورکه سره سم اشعار عمر کسوي دي. خو زوایم چې دا یو ښه خبره ده د هواد یا یو ټولین د پرمختګ لپاره باید شعر ویل سي سندره ویل سي. نو دا غره لپاره به دا ممکن چې دا شعر او سنتر چې ترڅو هغه وطن موجوده باید فشای هم ورشي دا غره لپاره باید مفید وي. اوس چون موږ د وطن فعالین لپاره اشعار وای دا پالنه باید داسي چې په هر نظام کې د وطن پالنه باید تطبیق وړي هیڅ داسي او سیاسي جنبه یا انفرادي ګټ جنبه ونه لري ترڅو چې اواز یا شعر ته ګټ رسیږي یا یو محدود کسان یا محدود ټپل ته ګټ رسیږي او نور وطن پاتې. زه وایم چې د وطن فعالین اړوند باید داسي اشعار وای ترڅو چې وطن یې چې یو ژوندې شعر عمر سره ژوند دی ته دا واقعي تر وخت پورې ژوند دی خوش اوسې خوشاله اوسې. نو اصرار صاحب چې له دن کې هم خسته سینې ستاسو په خپل شعر واورو مننه که ستاسو اجازه وي زه به یو شعر درته وایم زموږ سره خو نو تر هر خبرو ډیر اشعار ډیر اصلي چون په ساده ژبه کې مونږ دونه خوند نه یې زه فکر نه کوم چې ما په شعر کې دوم دونه خوند دي خو بیا هم د ستاسو منوال مینه ده چې موږ ته راکوي. یو شعر دی وای چې
در قربان می سر و تن کړم که در تیر سم در ایمانه در قربان می سر و تن کړم که در تیر سم در ایمانه زما د زړه د زړه زړګیه زما د زړه د زړه جانانه ستا د حسن شش محل کې زما فقیره ژبه ګونګه ستا د حسن شش محل کې زما فقیره ژبه ګونګه مځکه غوږ درته نیولې غزل وبوله اسمانه عشق د بل د راتګ هیله که روح سپی شو د بېنیازو عشق د بل د راتګ هیله که روح سپی شو د بېنیازو پکښې لوټ مو کړې ځوانیه پکښې وموبایلې شانه مسلسلې بې باقۍ دي د اوشاقو په درشل کې مسلسلې بې باقۍ دي د اوشاقو په درشل کې ما مې سر په دو وهلی تا ګټم د حسن خانه د وصال مسخره ښه ده تر دروا قسم د مینې د وصال مسخره ښه ده تر دروا قسم د مینې یو مرګونی زهر لغړب تر ژوند زر ځله اسانه زړه چاودن ته ور قریب سو پر اصرار یاسین شروع کی زړه چاودن ته ور قریب سو پر اصرار یاسین شروع کی په کژو سترګو تر ګوري چې پوره نسوې ارمانه در قربان می سر وطن کړم قدر تیر سم در ایمانه زما د زړه د زړه زړګی زما د زړه د زړه جانه ډېر خوندور قدم دونکو په دې هیله یم چې د اصرار صاحب له دغه شعر څخه مو خوند اخیستی وه چې هم ډېر ښایسته شعر و اصرار صاحب په دې شعر کې څه رانغښتي وه ما تا ته مخکې ویلی چې زه عشقي شعرونه هم لیکم نو ممکن ځینې عشقي اړخونه هم درلودله ځینې اخلاقي اړخونه بې هم درلودله نو دا قضاوت زه خپله پر خپل شعر قضاوت نشم کولی هغه جلال عمرخیل یو بیت ویلی دی هغه وایي چې زه د ملګرو پر بابا باندې باور نه لرم زه مې په خپلو شعرو خپله قضاوت کوم څنګه داسې شعر وي نو زه بیا وایم چې زه قضاوت نه پر کوم لیدونکو ته بې پرېږدو چې څنګه قضاوت پر کوي زموږ شعر دا ډېره مننه ژوندي اوسې بېرته تاسو ته راګرځو قدر مو لیدونکو ځوان او ټولنه خپرونده په دې خپرونه کې راسره د کندهار ځوان شاعر ښاغلي حبیب شاه اصرار راسره مېلمه دي خو اوس یوه لنډه دمه لرو له دمې وروسته بېرته خپرونې ته راګرځو وطن جنت نشان دے غلام پگی کرما ہما دروخ نگران دے غلام پگی کرما وطن جنت نشان دے غلام پگی کرما ہما دروخ نگران دے غلام پگی کرما راځي چی خپل هیواد خپل سمسور او ودان کو بیا هم په خیر اسی ځوان او ټولنه خبرونده شغلی اصرار صاحب د کوم شاعرانو سره غواړي چې لنجدې کاته لید کاته وکي او لاغو سره خبرې اترې وکړي چې دغه تقاضا یا توقع لري او تر اوسه مونږ ور سره لیدلې مننه جوړ وسه ما په خپل معاصر تقریبا په افغان شاعرانو کې درویش درانه مې لیدلې دی عبدالباری جهاني سره شن استلې ما رحمت شاه ساحل سره څنګه استلېم او خو چون په تاسو سره باید وایم چې اتایم لا ډیر کندهار تر راځم او بیا ما دا تر ستر وسنه د مندر سره کښینم نو زما یو خواهش ده هم دې چې تر ټولو اتایم لا سره کښینم نور هم په پښتني سیمو کې ډیر داس شاعران سته خو دا د وخت په تیر دو سره نشانه ممکن لا وي سره مشورې کوي خپل شعر لیکلو په برخه کې بله بله و دا خو ما د ډیر استادان سره مشورې کړې د خپل اړوند
که زم مرده پونتون استادان د ادبیات پونځي ده که زم زمر سره په بهیرونه کې دنه استادان ټرین دوغو سره مشر سره کړی دي ور یودان مشتنی کې مشورې را کړی دي د زکنه سبا څه هم ممکن دوغو ش سپارښتنه او شرلا شوونی وی چې موږ دې هتره ورسو که یو شاعر لدا وسی لوی شاعران سره مشورې کوي پر شعر بیا غې سره ول بي شبه نه بیا خې تر ډیره هدا پورې په استلام مشک شعر لیکو هر کوم شعر چې مو لیکي هغه وړاندې کوو بیا د کره کتنه یا په استلام د استاد سره هغه اړه مشوره کول یا شعر سره شریکول سپارښتنه او نظر ځنې پوښتل دا به یو چنل شعر ټولنې ته وړاندې کوي چې ډیر یو تصفیه شوی یو ډیر په استلام لکه جوهر چې د ډبرې څخه خرابې کې به وروتوږي نو مشته پاک جوهر راځي کثیر د شعر موږ وړاندې کوو کره کتنه ته یا د استادانو نظرونه واخلو پر شعر باندې نو بیا به موږ یو ډیر تصفیه شوی او عالی شعر ټولنې ته وړاندې کوو چې دا ډیر د استادانو د سپارښتنه او د استادانو څخه د پوښتنه کول دا یو فائدې دام کې دایست شعر تقریبا ډیر پاک شعر او ډیر تصفیه شعر به موږ وړاندې کوو په کندهار کې د پښتو ژبې د ودې لپاره ادبي بهیرونه ستا په تاسو سره باید وایم چې د نیکه مرغه بهیرونه خوشتن لري خو متاسفانه چې ځینې وخت زموږ ټول حرکتونه کې اجتماعي که ادبي په اصطلاح یا ټولنیز زیاتره وخت د سیاست څخه یو قسم متاثر وي چې دغه یو لامل کېدلی شي چې په کندهار کې د هغه پخوانیو د څو لسیزو په هغه حالت اوس په کندهار کې شتون نه لري متاسفانه پخوا مخکې کلونو کې چې موږ په اصطلاح تحلیل کړي یا د خلکو څخه اورېدلي شش ادبي بانډارونه په کندهار کې کېدلې شش مشاعره کېدلې تاسف سره باید ووایم چې اوس یې هغه خوند او رنګ نشته یو علت یې دام کېدلی شي چې دولتي مقامات توجه نه ورته کوي یا د هغه د پرمختیا لپاره د لوړتیا لپاره کار نه کوي نو په دې خاطر ځینې وخت د لیکوالان یا شاعران د دې څخه یو قسم زړه ډک شوی د دې څخه خاطرې شوی بیا هم اوس د لې فکر کوم یو ادبي بهیر سره کندهار کې جمعې په شپه ته تو فرهنګ ریاست تر سر کې خو ډېر سپې کمل میری وو ډېر داسې پکای او زه خپل شاید مزو دم د لې کندهار د بهیر وړې نه زیاتره وخت زو دم پروګرامو کې وند سره اخلم خو هغه خوان د اورنګ چې د کندهار نوم کوم خوان د اورنګ د لوري په ادب کې هغه چې د لوري به د وای وس هغه نه لري په خواني وختونو کندهار کې ډېر شتکړه شاعران او لیکوالان وسې هم لري او وختونو کې مو خو چون په هغه وخت کې په یو قسم نه یو قسم باندې یو فرصت ورته برابر تر څو د دې خپل قلم څخه ازمي استفاده وکړي په ټول هیواد حتی په آسیا په ټول نړۍ ځان وپیژني وس هغه فرصتونه شتون نه لري تر څو چې زموږ ترشای او قوا ولاړی او تشویق ولاړی وي یو پرمختګ وجود ولري تر څو موږ د پرمختګ څخه وکړو بیا به موږ نور کار هم وکړو ډیر کار هم وکړو اوس ما ته مخکې ویل چې او دا اصل کې شاعران لپاره کار نه دی خپل پښتو ژبې ته افغانستان لپاره کار کوي بل دا په مجموعه کې د بسته ژبې د بسته قام لپاره کار دی یوازې افغانستان سره تل پښتانه نړۍ په بیلابیل برخو کې وسیر د ټول لپاره د ژبې لپاره کار چې څونه کار زوایم چې باید ورته سوي وای هغه نه سوي نه دی چې دا یو علت کېدلی شي چې د مقامات نه توجه ده دې سبب شوی چې زیاتره لیکوالان او شاعران د دې څخه خاطرې شوي چې د خپل قلم څخه استفاده وکړي په دې ډګر کې نور دوام ورکوي چې له هغه اساسي مسولیت چا ته راځي کوي تر فرهنګ ریاست د تګر نه دی چې باید دا واسي ادبی مر بهیرونه جوړ کړي مثلا شاعران لیکوالان په مونږ کې ادب فعال فرهنګ فعال سره منسجم کړي او وندې ډېر درون مسولیت لري په دې اړه باندې وزوایم چې متاسفانه په افغانستان کې سیاسي کشمکشونه سیاسي مبارزې تر بل هر څه ډېرې دي زیاتره وخت د یو د نور سیستمونو نور په مختګونو د سیاست څخه متاثرې خو وزوایم چې په مجموع کې باید علت فرهنګ وزارت و دې کار ته ډېر توجه وکړي زه یوازې د کندهار لپاره نه یادوم بل د ټول افغانستان د ټول ولایتونو لپاره اور په مساوي ډول یو داسې ګام واخیستل چې تر څو د ادب ژوندۍ وساتل شي څه خبره ده زموږ او استاد چې د پښتو د پاره د کارکول لپاره اواز خلک چې د پښتون پرښوالې سي هغه اواز لیکوالان دي چې تر څو د ژبه ژوندۍ وساتلې شي او تر نورو مسلونو پورې ورسوي نو زوایم چې لا به ډیر کار شوی وي کچېری تلت فرهنګ وزارت پتی کې پړه باید پر هغه ورواشو هغه باید ډیر توجه ورته وکړي بیا په مجموع کې د ولایتونو ریاستونو تلت فرهنګ ریاستونو باید د دې لپاره کار وکړي خلک جلب کړي اواز دا نه معنی چې یواز د لیکوالان او شاعران یو ځای ناستو پاسته کوي د شعر مینوال د ادب مینوال د نظم نثر مینوال ته هم باید ځای ورکول شي
هم په قسم نوی قسم باید ځانګړو پروګرامو ته راوغوښتل شي او د دې لارې نور پرمختګونه رامنځته شي تر څو د ټولنې هر فرد د ژبې پر وړاندې باندې ځان مسؤوله وګڼي او کار نه یو کار توکي پر وړاندې نور ولایت کې څنګه ارزوي هلته ستا د ادبي مرکزونه یې نو جواب صاحب ما تر اوسه په نورو ولایتونو کې نورو ولایتونو ته ادبي سفرونه نه دي کړي نو چون د غواړم په سلام نسم کولای چې ادبي پرمختګونه به څنګه وي ادبي بهیرونه به جریان ولري یا نه ولري خو د کندهار اړوند ورته وایم چې دلته خلک بیخي ډېر دي نمایي سوسوي دي ستونزې شته د اطلاعاتو فرهنګ ریاست ستونزې دي اطلاعاتو فرهنګ وزارت ته خاص ستونزې دي نو که چیرې هغه توجه وکړو کې ممکن دا ستونزه تر ډېره حده پورې حل شي ډېره مننه بس ژوندی اوسئ په دې هیله یو چې دغه ستونزې به اطلاعات کلتور لومړی وزارت ورپسې ریاست ورته توجه کوي ښاغلی اسرار صاحب دا چې د خپرونې وخت هم څه ناڅه خلاصېدو دی یو شعر به راته ووایاست مننه جواب صاحب که ستاسو اجازه وي مهرباني شعر دې وایي چې ما نصیب لین بده کړې پر موقع د ملاقات ما نصیب لین بده کړې پر موقع د ملاقات جنتونه بایلل کیږي په غفلت د آدمزاد عشق داغه دی عشق داغه دی زه تابع د خپل مزاج عشق داغه دی عشق داغه دی زه تابع د خپل مزاج زړه تر ښکلو صدقه دی سر در حسن خرابات عرش تتلیل تو تکی دی د بیتاب زړه د سلګی عرش تتلیل تو تکی دی د بیتاب زړه د سلګی کده خدای کاسې ته توی دی ستا د شونډو مناجات بخت چپا ذهن کوټه دی لاس خالی دی عقل خام بخت چپا ذهن کوټه دی لاس خالی دی عقل خام چې د ښکلو مخ ته راسم ویړ خله ولاړم ما د تور زړی یار د تورو ترانو تر تکرار تیر د تور زړی یار د تورو ترانو تر تکرار تیر لکه نر دی یهودان غړ تا ترو ته د تورات او بکله بیلی دایسی پټانګی د تور شیطان او بکله بیلی دایسی پټانګی د تور شیطان د کابل غزله بوله زړه به وګټي د سوات ما نصیب لین به دکړي پر موقع د ملاقات جنتونه به لیل کیږي په غفلت د آدمزاد دا واقعیت هم ډېره مننه بس ژوندی اوسئ خوښ اوسئ ښاغلی اسرار صاحب راتلونکي کښې په څه فکر کې یاست غواړئ چې ادامه ورته ورکړي همدې خپلې شاعري ته او هغه خپل کوم رشته کې چې اوس زده کړې کوئ هغه به هم تعقیبوي او په ضمن کې به شاعري هم ورسره کوئ مننه جواب صاحب جوړ وسئ موږ یو اقتصادي اصطلاح لرو وایي چې هر هغه شی چې په بازار کې د خلکو تقاضا ورته ډېر وي خلک یې ډېر تود هرکلی وکړي نو بیا په هماغه اندازه ډېر بازار ته عرضه کېږي او ډېر کیفیت او کمیت په دواړو لحاظو باندې شی سمیږي او بیا بازار ورباندې لوړېږي نو زه وایم چې که چېرې زموږ اشعار د ټولنې د یو مثبت تفکر او مثبت نظر او یو مثبت تشویق سره مخ شي نو بیا به موږ په دغه عرصه کې کار کوو تر څو د خپل وس به نسپمو د دې ژبې او ټولنې د خلکو د خدمت څخه بیا به د هغو دپاره ډېر کار کوو هم په خپله هغه برخه کې چې ما در ټول زه زده کړې پکښې کوم په کوکو سیاسي علومو کې به موږ تر ډېره حده پورې ډېر کار کوو څومره که چېرې دا زموږ شوقي او ذوقي مسلک چې دا شاعري ده که چېرې د خلکو د تود هرکلي سره مخ یا د خلکو د ښه تشویق سره مخ کړي نو بیا په دې برخه کې به موږ تر خپل ډېر کار کوو او ډېر شعرونه به ورته ولیکو ډېره مننه بس ژوندی اوسئ وروستۍ کښې دې پیغام څه دی مننه په مجموع کې چون زه اوس ستا سره د شاعر په صفت ناست یم نو بیا به زما پیغام مهرباني خپل د زړه خبره دي وکړه که ټولو خپل کنداري ولس ته مهرباني مننه په مجموع کښې زه یو پیغام وایم چې ټولو کنداري ځوانانو ته هېڅ وخت هېڅ کنداري ځوان یا په اصطلاح کې هېڅ افغان ځوان د ټولنې د مسؤلیتونو څخه باید ونه تښتېږي هر یو د دې خاورې یا د دې وطن د دفاع دپاره د دې خاورې یا د دې هېواد د آبادولو دپاره باید ځان تر ټولو نورو خلکو مسؤوله وګڼي په دغه حالت کښې موږ تاسو کولای شو چې بېخي ډېر کار وکړو که زه تر تا ځان ډېر مسؤوله وګڼم نو زه باوري یم چې زه به در تا ډېر
کار هم وکم که ته در ما ډېر ځان مسؤول وګڼې د دې خاورې خدمت په پار باندې، یا ممکن ته در ما ډېر کار وکړې. که هر ځوان تر نورو ډېر ځان مسؤول وګڼې د دې خاورې یا د ټولنې د خدمت لپاره، نو بیا به یې ډېر کار کړی وي. زه وایم چې اوس د نوي ځوانانو دپاره تر ټولو مهمه خبره دا ده چې خپلو درسو ته په عامه کنداري اصطلاح کش ورکړي، درسو ته مو کش ورکړي، درسونه ووایاست او د نړۍ د ځوانانو سره ځانونه سیالان کړي، تر څو موږ لږ تر لږه که نور نړۍ ته هم فایده ونه رسېږي، خپل هیواد خو آباد، خپل هیواد ته مو فایده ورسېږي. ډېره مننه ښاغلی اسرار صاحب چې خپرونې ته راغله، سلام راکړه. مننه ژوندي اوسئ. په پای کې ستاسو او ستاسو تلویزیون د ټولو کارکوونکو څخه او ادارې څخه زر بیخي ډېره مننه کوم، تر څو دغسې پروګرامونه د ایرایي ځوانان تشویقوي، د هغو نظرونه اخلي او بیا اړوند اقدام ورباندې کوي. دا ډېره ښه خبره، زه ستاسو ډېر کور بدانۍ وایم. ډېره مننه. ژوندون تلویزیون د همدې ټولنې لپاره دی. قدرمن لیدونکو، دا د دې اونۍ ځوان او ټولنه خبرونه چې را سره ځوان او تان شاعر ښاغلي حبیب شاه اسرار سره مېلمه و. تر بلې داسې خبرونې پورې چې زه جمشید صاحب سره نه چوپړ کې زیرېږم، اجازه راکړئ پر لاپ سپارم.